خبری با دی مرگلو تا پریدم دی با خبری و کی خو زب دی ما تو هیلو سمر جدا جون کهو ما زب دی ما تو هیلو سمر جدا جون کهو ما ز د بارود مینس کې للا للا جون کوم نیکا نیکا خپن شي سبا دی اړای ل ناراضه نیکا خپن شي سبا دی اړای ل ناراضه ما شپه د چا خوال وړم یعنی سبا جون کوم مننه جی نیکا خپن شي سبا دی اړای ل ناراضه ما شپد چا خواله وړم یعنی سبا جون کوما داودی غد شپد غزل د پیانو ماهرا داودی غد شپد غزل د پیانو ماهرا ویلی نندر لپ دغه ملا جون کوما زه د سهار نه تر سهار یو خراب شوی سړی زده یو چا په انتظار یو خراب شوی سړی اوس چې توبه کوما وناڅم او سم وناڅم اوس چې توبه کوما وناڅم سم وناڅم زه خو په ډیر ډیر استغفار یو خراب شوی سړی ساندې هم وایم او یم په نڅا رنگ اخلم ساندې هم وایم او یم په نڅا رنگ اخلم زه د زخمی زخمی تقدیر نه جدا رنگ اخلم دا سل روپۍ دي څو ګولۍ پې د ټوپک هم کیږي دا سل روپۍ دي څو ګولۍ پې د ټوپک هم کیږي خو نه په دې ستا د تصویر د ښکلا رنگ اخلم دا سل روپۍ دي څو ګولۍ پې د ټوپک هم کیږي خونه په دې ستا د تصویر د ښکلا رنگ اخلم او بیا به دې ښکل کړم که څومره بې درکه کړې ځان زه ګورې کله کله سم د هوا رنگ اخلم مننه جی بیا به دې ښکل کړم که څومره بې درکه کړې ځان زه ګورې کله کله سم د هوا رنگ اخلم څو ضعیفې لوپټې دي مسلې دي جوړوم سو زوی فیلو پټی دی مسلې تی جوړو ما که د مخ کوتی دی راکړې نو تسبیح تی جوړو ما سو زوی فیلو پټی دی مسلې تی جوړو ما که د مخ کوتی دی راکړې نو تسبیح تی جوړو ما د مکتب استاد واورا موسیقار تا تا وایم خپل بچی برا ولما پرختی تی جوړو د مکتب استاد واورا موسیقار تا ته وایم خپل بچی برا ولما فریختی تی جوړو ما او هلو ته غزل مومندی ستا بچی زما سره دی هلو هلو ته غزل مومندی ستا بچی زما سره دی که پیسې حاضر نه کړې نو قیمې تی جوړو